یو نفر راغی دی ما ایوانان ډزنه راباندې وکړې ما ښځې ویستله بس پنځه دانې صغیرانه را پای دغه لوی وم دغه چارې دغه ټول واړه واړه دي همداسې ایوان راته پاتې وو چې تیپسي وو د خپلو خپلوانو هېچا ما سره مثلا نه مرسته کړې نه څوک مې پوښتنه کوي بس دا پوډر چې وي دې مشکلات نه دغه خاطر آزاد خرچی آزاد سړی سره پیدا کیږي پاره منطقه کې دغه مقصد غوسه براغله ډیر خودکشي وکم ځان مړ کم یا څنګه وکم اتي ولانم دا به موږ څه لږ به قرار کړم آرام به کړم اتي بابا لا ورځ کې چې دوی به څه لږ کړو خو جوړ تیار شوم بیخي اوس دغه را سره وی وی څه کوم حیوانان منځم لاسونه نوکان اخلم پاکوم منځوم او ځینې را سره دې زخ په عملی سره پروتم کورې دای نه زما